مون ډېر دغه خبر ده چې یو د ډاکټر د وجې نه دا کشانتې یو مریض د خپې ماتې شوې دي او د دې دنیا نه پانی لاړل. هغې څنګه لاړلو او د ډاکټر د وجې نه دا مریض څنګه د دې دنیا نه پانی لاړل، یعنی مړ شولو، او اخر کې هغه کشان اونه ورته سر ته جاري او چغې وخي چې مونږه انصاف غواړو. راځي مینهواله مونږ سره دا ویډیو تر دا اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو کوچرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نه وي، چینل هم نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وساده د ټلې نشان وخی، ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. سوات په شهدو شریف هسپتال کې مخې ته راغلې ده چې دا یو کس د اسکیډنټ کړی دی چې سر هم زخمي شوی او خپې هم زخمي دي چې د ده نه څلور ګڼټې وینه روانه ده. د دغه د مریض ورونه کله مړی پاس خېجوي چته کله لاندې خېجوي. ډاکټر وت چې کوم یو ډاکټر ته په مخامخ باندې شي ورته وایي لاندې بوزه، چې بل ته چې ورشي نو هغه ورته وایي پاسې بوزه. په دغه حالت د ډاکټر د علاج نه کوونکي د وجې نه دغه انسان دغه ماشوم په حق باندې ورسېدل. هغوی بیا د کلاش اخیستی دی او د د سوات شهدو شریف په چوک کې ایښی دی او د انصاف غوښتنه کوي. زمونږ دا ماشوم معمولي اسکیلن د وجې نه مړ شولو. عزتمنو، دوی ته دې انصاف ورکړی شي، ځکه چې دغه ماشوم ډېر سخت بې درده سره قتل شوی دی. قتل به ورته ووایي ځکه چې ژوندی او سم دمو هسپتال ته لاړلو او د ډاکټر د وجې نه د دې دنیا نه پانی لاړلو. عزتمنو، د دې کو داسې چلونه روان وي نو دغه شان ته ډېر خلک به ساګانې ورکړي. مینهوال، زمونږ د سره نننۍ معلومات د دې د نوي معلومات لپاره د سره زمونږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وساده ټلې نشان وخت، ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر